ساحل کے نرم ریت پہ لکھا تھا تیرا نام، لہروں نے اسے چوم چوم کر مٹا دیا. زموږ خلک ډېر څه نه راځي خواسي یو شعر ورته لالی کړو. جی جی جی. وایي که په تیر عمر دوران راشي نو څه، که په تیر عمر دوران راشي نو څه، پس د مرګه که جانان راشي نو څه. او چې ګلونه د سوکړې د لاسه وچی، چې ګلونه د سوکړې د لاسه وچی، بیا شبې که د باران راشي نو څه. وایي غمونه سړی نه وژني، یادونه سړی وژني. غمونه سړی نه وژني، یادونه سړی وژني، بې یاره چې تیریږي د وختونه سړی وژني. وی ہسی عمر دے تیری گی زک جانم، پزڑگی می اور بلی گی زک جانم، ستا دزل کو زول نئی رات پرتی دی نہ کر دے رس رکی گی زک جانم. تب دسرو بلستن خوب کیو ما تا پراتی دی دو پختون وطن غمونا. وی د ډینګانو بخوراک شي په جبو کې، د ډینګانو بخوراک شي په جبو کې، بی پی دی لکه چندخ ټریګما. او لکه د سپرداد غوندې په خپل همت ولاړ شه، لکه کور د بل پشا بارېږم. وی توره کې شرنګ رباب کې ټنګ، پښتون کې ننګ چینه وي. توره کې شرنګ رباب کې ټنګ، پښتون کې ننګ چینه وي. هغه پښتون، هغه رباب، هغه تلوار نه منو چې موږ تږي ترینه لاړ شو، هغه یار پکې لمبېږي. دا سین که اباسین دی، موږ کې اور لګول غواړو. د رحمان بابا یو شعر دی، که څه غلطي پکې نو بخښنه غواړم. وایي نازل شوي کتابونه هم څلور دي، نازل شوي کتابونه هم څلور دي، امامان دي مسلکونه هم څلور دي، نازل شوي کتابونه هم څلور دي. د څلورو فرشتو په لاس نظام دی، د څلورو فرشتو په لاس نظام دی، امامان دي مسلکونه هم څلور دي، او په څلورو بازوګانو دي سفر دی، جنازه کې تکبیرونه دي څلور دي، او د څلورو ملګرتیا کا ستا د قبر دیوالونه هم څلور دي. جنازه او کفن هسې یو رواج دی، جنازه او کفن هسې یو رواج دی، لیارانو نه جهیر شي هغه مړ دی. یو شعر دی، اینک کوي مزه خرابه شوي ده، اوس مو یارانه خرابه شوي ده. اوس مې ستا تصویر ذهن ته نه راځي، اوس مې حافظه خرابه شوي ده. هر چا ته د زړه خبرې مه کوه، ګوره زمانه خرابه شوي ده. تا دروغ دی چې یاري هسې دوکه ده، دا دروغ دی چې یاري هسې دوکه ده، یار له یاره قربانیږي خو چې یار وي. اوس واپسې نمرما زړه مې صبر شوی دی، اوس واپسې نمرما زړه مې صبر شوی دی، اوس دې هم مغرور شي په خوا دې شي. وطنه څه څه به دې یاد کړم، په تا کې لوی شم، اوس پردي وطن ته راغلی یم. ساحل کے نرم ریت پہ لکھا تھا تیرا نام، لہروں نے اسے چوم چوم کر مٹا دیا. چوم چوم کر کے آج جا خدا پختو کے مشیر ہوئے تھے آج جا دا شہر میں دا شاعر راجو کر دنو صحیح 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 صحی
پهټه می دلته مړ دې پروگرام نه کوو دا دا ابل کړه چم چم راځه راځه خیر دې خیر دې پهټه راځه منډه واسته نو دا چم چم نه اجي دا شعر داسې دا کا دا شعر تا دې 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 دې